زما د خوږ اسلام عزتمندو مشرانو کشرانو دوستانو رونو، انسان چې په دې دنیا کې اوسي نو د دې انسان طبعی طور باندې څه ناڅه سره مینه محبت وي. دا مینه محبت انسان له الله طبعا ورکړی دی. د ده په دې وجود کې څنګه چې انسان لوګي لوګه راځي، تنده راځي، ګرمي راځي، یخني راځي، او دا د ده صفت دی، نو دغه شان دا مینه محبت هم د ده صفت دی. د ده څه ناڅه سره مینه وي. خو په دې مخلوقاتو کې مونږ وګورو، نو تاسو وګورئ د بعضې انسانانو پیدا کاکا د سپو سره مینې، د بعضې انسانانو د چرګانو سره مینه وي، هر وخت بیا چرګ په دې ترخ کې نیولي وي، د بعضې خلکو ملزان سره مینې، ملز به هر وخت د سادر د لاندې نیولي ته وی جوړې دې تسبیله یغه ملز لقی لقی، او د بعضې خلکو مینه اسونو سپو سره وي. دا د انسان طبیعت دی، بس دا نیچرل ورته دوی وی، د انسان دا طبعی طور باندې دا څیزونه دي، طبعی طور د مینه وي. نو په مخلوقاتو کې بعضې کسان داسې دي او بعضې خلک انسانانو سره مینه وي، لکه درور رور سره مینه وي، درور خور سره مینه وي، او دغه شان دا رواره تر سره مینه وي، او بعضې داسې وي چې د دوست دوست سره مینه وي، د استاد شاګرد سره مینه وي، او د شاګرد استاد سره مینه وي. خدا یاد ساته د ښځې د خاوند سره مینه وي، او د خاوند ښځې سره مینه وي. خو چې دا څومره محبتونه او مینې دي کنه د دقې خلکو ترمنځه، دا په یو لالچ وي، په یو غرض وي، په یو مطلب وي. دې د هغې مطلب او د غرض دپاره لګیا دي مینه کوي. وهاب ګل صاحب چې په دنیا په کائنات کې یو مینه داسې ده چې هغه بې غرضه وي، بې مطلبه وي، ای کې اس د انسان لالچ نه وي، او هغه مینه محبت گهرائی، د هغې مینې محبت انتها دومره ده چې د دې ځمکې نه راواله تر د اسمانه پورې رسول الله مبارک وي د 500 کالو مزل دی، د یو اسمان نه بل اسمانه پورې، د دې ځمکې د اسمانه پورې د دې حد معلوم دی، د دې سمندر لاندې گرایی به معلومه شي. خو چې دا کومه مینه محبت د دې دو خلکو ترمنځ دی، د دې گهرایی نه مخکې معلومه شوې ده، نه به اوس معلومه شي، او نه به د قیامت د ورځې پورې دغه مینه محبت معلومه شي چې دا څومره دی او څومره بې غرضه دی. هغه مینه محبت د چا دی؟ هغه د مور د خپل بچي سره دی، د مور د خپل اولاد سره دی. دا یاد ساته چې د دې مینې او د محبت اندازه لګولو نه انسان عاجز دی. دا ډیره بې انتها ده، د دې انتها نشته چې د دې مور او د بچي څومره مینه ده د دې مور د دې خپل بچي سره. دا ولې رونو؟ نو بس د دې خو یو جواب دا دی چې دا الله یې خیر ده، او الله د زړونو قدرت لرونکې ذات دی. دا رسول الله مبارک وي د الله په دې دوه ګوتو کې د انسان دا زړه دی، بس دا مینه الله یې خیر ده. خو زمونږ د علما بل جواب دا کوي چې د دې مور دی بچی سره دا مینه د دې د وجه زیاته وي چې په دې بچی باندې د مور تکلیفونه ډیر تیر شوي، د
د مور په تکلیفونه زیات وي، نو چې کوم شي په ګرانه میلو شي هغه شي سره قدر هم ډیر زیات وي او مینه محبت هم ورسره زیات وي. زمونږ دا کوم چې انګریزان شاندې دوی یو محاوره کوي وایي کوم شي چې په اسانه میلو شي نو هغه په اسانه ځي، ایزی کم ایزی گو، کوم شي په اسانه میلو شي دا په اسانه ځي، خو چې کوم شي په ګرانه میلو شي نو بیا ډیر احتیاط هم ورسره خلک کوي او ډیر په مینه محبت یې استعمالوي. بچی چې دی دنیا ته راغلی دی په مور باندې ډیر تکلیفونه تیر شوي دي، مور د دې بچی دپاره ډیر تکلیفونه برداشت کړي دي، او خود رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو حدیث د لاندې شارحین فرمایي و یو صحابي رسول الله مبارک لراغې او نبی علیه السلام ته وی د ټولو نه زیات زما د مینې او د محبت او د ښېګړې څوک حقدار دي. د مشکات مبارک حدیث دی، رسول الله مبارک وته امکې مور دې دې حقدار ده، وی ثم بعد وی بیا د دې نه پس وی امکې، وی بیا د هغې نه پس وی امکې. درې ځله ورته رسول الله مبارک ده وویل چې ستا د ښېګړې د ټولو نه زیات حقدار مور ده، مور ده، مور ده. په څلورم ځل ورته وی پلار دی. زمونږ دا علما دا حدیث وی وی رسول الله مبارک دلته دا درې ځله ولې یاد کړل؟ نو علما وی وی په مور باندې درې تکلیفونه سختې دي، د هغې خو ټوله زندگی د بچي دپاره تکلیفونه وي، خو درې تکلیفه زیات وي. یو تکلیف هغه د حمل دی، چې کله دا پرگننت شي او د حمل دا دوران راشي او دا اووه میاشتې، اته میاشتې، نهه میاشتې کم تکلیف دا اوچتی، کم تکلیف برداشت کوي، نو دا خو زما ستا د خولې خبرې دي. تپوس د هغې زنانه وکړه چې څومره په تکلیف دا اووه اته میاشتې دا ژوند تیری، لومبی تکلیف دغه دی، او د دې ذکر الله په قرآن کې هم کړی دی. دویم نمبر تکلیف بیا دا ولادت دی، پرگننسی، چې کله د دې ولادت د دې بچی کیږي دقی وخت کې د مور څومره تکلیف وي. نازما والد صاحب وی د دې تکلیف الله ته پته لګي او زنانه ته پته لګي، او د تکلیف اندازې تاسو د دې خبرې نه لګوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مشکات مبارک حدیث دی چې رسول الله مبارک وی زما د امت شهیدان صرف د میدان په جهاد کې دا شهیدان نه دي، بلکې یو نه کسان یاد کړل، نو په هغې نه کسانو کې یو کس او یو زنانه هغه یاد کړه چې د ولادت په وخت کې د هغې مرګ راشي او د ولادت د بچي په وخت کې هغه وفات شي. د دقې ښځې دا دومره سخت وخت دی چې رسول الله مبارک دقې ښځې ته د مرګ د شهادت انعام ورکړ، دا به د شهیدانو په سب کې پاسي. ولې؟ تکلیف ډیر زیات، تکلیف سخت دی، نو مور دقه تکلیف هم برداشت کی. او دریم نمبر بیا د رضاعت دی، چې کوم اته میاشتې، نهه میاشتې، لس میاشتې، یولس، دولس میاشتې، تر د یو نیم کاله پورې او یا د دوو کالو پورې دا مو پکې اختلاف دی چې دا ماشوم له دا مور پی ورکوي، دقه دوه نیم کاله، یو نیم کال، دا تکلیف د ټولو نه زیات دی. دا دقه اوچت دی، شپې ته نه ګوري، ورځ ته نه ګوري، او بیا د دقې یوازې دا د پیو دا ورکول نه دي، دقې وخت کې چې دا کم د هغې د صفۍ انتظام دی، د ماشوم کم د هغې دا ځان سره د قلارولو انتظام دی وغیره، تاسو ټولو ته پته لګي، صاحب اولاد کسان پکې ډیر دي، پته لګي چې دقه مور څومره تکلیف دقې وخت کې برداشت کوي او لګیا وي، او د دې بچي هغه مینه محبت دقې وخت کې، او سره د دې چې دا خدمت هم کوي نو دا په مینه او محبت کوي، او د مینې او د محبت اندازې تاسو د دې ولګئ. ما تاسو ته وي چې چا اولاد وي هغوی ته د دې خبرو پته لګي چې دا مور دې وخت کې دې بچي سره دومره مینه وي، ګرې ګندګي د چا پاکول انسان فطرت ته نه برداشت کوي، خلاف طبع سیز دی، خو دا مور لګیا یې ګندګي مو سره د مینې کوي، او غمینه محبت دې حتی اندازه رسیدلې وي چې تاسو ته پته لګي
چې دا ماشوم کله درولی وي دا ماشوم کله درولی وي نو دقې وخت کې دته چې کله تکلیف راشي نو دی خو خپل مافي ضمیر چې کوم اظهار دی نشي کولی چې زما په سر دل دی یا زما په سترګه دل دی یا زما په غوږ دل دی یا زما په خیټه کې دل دی تاسو ته پته لګي او ټولو خیار خلک چې دقې دوران کې د ماشوم تکلیف راشي الله رب العالمین یو الهامی طور د دې محبت د وجې د دې مور په دې زړه کې دا چولی وي په غوږ یې دل دی وی په سر یې دل دی په خیټه کې دل دی او یقین په خدای وکړه چې ډیر ځله دا خبره رښتیا هم شي خیټه کې دل یې زر ولې هغه ډاکټر صاحب کالیک دوی تاسو ورکې سترګو غوږ کې دل یې زر ولې د غوږ دوی ورکې هغه په قلار شي دا ولې دا رولو څه بله خبره نه ده نه دې ته دغه دا د دې مینې او د محبت هغه انتها ده دقې وخت دا په هر طریقه د دې بچی خیال په دقې وخت کې ساتي نو سخت تکلیف تیریږي دا دا کوشش کوي چې زما دا بچی دقې وخت کې بچ شي د دې دپاره لګیا یي دا خبره ډېره مشهور هم ده اکثر په دې رسایلو کې او په دې اخباري دغه کې راځي په دې چین کې یو وخت کې زلزله راغلې وه سخته زلزله وه نو دا زلزلې راشي اوس هم په دې مراکش کې زلزله راغله تبعی کړی د په زرګونو خلق د ملبی د لاندې دي نو په چین کې زلزله رااله نو د ملبی د لاندې یو خزه او یو بچی پاتې شو ماشوم بچی یو سمو د پس هغه ملبلر شو هغه ماشوم بچی او مور چې روخ کله نو بې هوش شو او کله اسپتال ته یوړو د هغوی هغه ټریټمنټ یې کو نو چې د مور دا ګوتې وکتې نو دا ټولې زخمی وې دا ټولې زخمی وې نو بیا ته هغوی تپوس کوي دا ګوتې دې پس زخمی شوي دي وای دا بچی ما سره یو موږ د ملبی د لاندې یو څه وخته پورې خو دې بچی ما خوراک خپل تی ورکو او اپیا مې ولا ورکول خو بیا خوراک ما ته نه میلاوېده نو هغه پی ختم شو نو زما دې بچی جلل نو ما بیا هر قسم کوشش وکړه دا ګوته مې خوله کې ورکړه اوم نه کېده بیا مې دا ګوته زخمی کړه نو د دې ګوتې نه به وینه روانه شوه نو هغه وینې سره به هغه ماشوم چپ شو نو بیا مې دا دویمه ګوته بیا دا درېمه ګوته دا ټولې ګوتې ما د دې ماشوم د چپ کولو دپاره دې دپاره ورکړې وروڼو دا د مینې او محبت اندیار نو خبره مې دې پوره کوله چې د مور دې بچي سره دا مینه محبت دویمه وجه علما دا وایي چې په دې مور تکالیف ډېر تیر شوي دي نو د دې د وجې د دې مور دې بچي سره مینه محبت زیات اوس د مینې او د محبت دا انتها دې ته رسېدلې چې د بدې بچي دا محبت د دې مور په دې زړه کې پروت دی اوس دا مور د دې بچي دپاره یو ډېره لویه سرمایه ده او دا حقیقت هم ډېر و چې دا مور دا بچو دپاره ډېره لویه سرمایه ده او زه دا وایمه په دې کې بحانی سم نشم چې قسم په خدای په مخ د کائنات کې د مور اسې نعمت په مخ د کائنات کې نشته دا پر تاسو ثابت کړم دا پر تاسو زویم دا ډیر عظیم نعمت دی د کم سړي مور نوی زمنګ د علماو د دې کتابونو کې راغلي دی دا بد قسمت دی دا بد نصیب دی او د کم سړي مور خدمت نه دی کړی مور ته داسې تللی دا چې دې کوم سړي خدمت کړی دی او مور ته تلې دا به قسمت دی او چې کوم سړي نه مور خدمت نه دی کړی او مور ته خپه تلې دا دا بدبخت دی علماوي ځکه دا ډیر لوی نعمت دی د الله او یاد ساته د مور خدا الله په جناب کې ډیر لوی مقام دی حضرت نن دا ثابتومه چې د مور دعا دا کم اثر لري د مور دعا دا کم مقام لري د مور دعا دا کم پورا سر شیز دی په مخ د کائنات کې د مور د دعا اصلوی نعمت بل نشته ګوره او دا دعا زمونږ د علما وی بلکې رسول الله مبارک وی چې د مور د خلی نه کومه دعا روته دا د دې فرش نه عرش ته رسی او دا دعا الله رب العالمین قبلی خو یو مور ته مونږ وایو دعا وکړه او یو د مور نه دعا اغشتل دي
دعات اغشتل دي چې داغي د زلن دعا روزي نو دغه دعا بیا د الله پچا ولی د دې مور دی بچی سره ډیر وی مینه محبت دی نو د دې مینه او محبت د وجه دا دعا د دې فرش نه عرش ته رس او دا څومره لوی خلق چې په دې لوی مقام ته رسیدلی دي دا والله العظیم صرف د مور په دعا رسیدلی زبیرت یو درې مثال ویم حضرت موسی علیه السلام د بنی اسرائیل پیغمبر دی او قرآن شریف کې الله رب العالمین د دم متعلق ډیر زیات بیان کړی دی زمون په قرآن کې چې کوم رسول الله باندې نازل قرآن دی د ټولو نه زیات بیان دا د حضرت موسی علیه السلام دی په تمامو پیغمبرانو کې قصص یې ډیر زیات دي واقعات یې ډیر زیات دي موسی علیه السلام باندې تکلیفونه هم ډیر تیر شوي دي او لا پیدا نو چې د تکلیفونو هغه انتها شروع شوه تاسو واقعه معلومه ده زه هغه واقعه نه بیانوم موسی علیه السلام متعلق فرعون فیصله وکړه وي دی ووجنئ ماشومان چې څومره پیدا کیږي دوی ووجنئ موسی علیه السلام الله پیدا کړ مور چې ولیده چې موسی علیه السلام پیدا شو دا خو فرعون یې وجني نو رب العالمین ته لاس اوچت کړ قرآن شریف کې دا بیان دی رب ته لاس اوچت کوي خدای پاکه زما مدد وکړه یا الله نو قرآن شریف په شلمه سپاره کې دا بیان دی وی وحینا الی موسی ان ارضعیه فاذا خفت علیه فالقیه فی الیم وی موږ د موسی علیه السلام مور ته القا وکړه چې دی بچی لته پی ورکوا فاذا خفت علیهم کله پی او یریدی چې اوسې فرعون نه پریدی فاذا خفت علیهم فلیلقه فی الیم نو بیا به داسې چلو کې چې یو بکسه به راوړئ یو صندوق به راوړئ او په هغه صندوق کې به دې واچئ فالقیه فی الیم نو دریاب ته یې والکه نو موسی علیه السلام مور الله ته وایي یک نه شو دو شو فرعون خو بیا یا وژني او یا نه او که زه یې د دریای نیل دې چپو ته والکم نو د ده په مرګ کې خو هېڅ شکم نشته خدای دا به څه چل کېږي وی ولا تخافی ولا تحزنی ان رادوه الیک تا ما ته دعا کړې ده د دې بچي لپاره دې ما ته دعا کړې ده نو ولا تخافی ولا تحزنی نه پې ویریږي او نه پې غمجن شي ستا دعا ما قبوله کړې ده ان رادوه الیک دا بچی به زه تا ته واپس کوم اوس به راته څنګه واپس کوم نو د هغې واپس کولو هغه دغه وینه چې الله د موسی علیه السلام د مور دعا په کوم شان قبوله کړه دریاب ته یې اوالک دریاب یوله او د فرعون کور ته یې یوله هغه واقعه راته زه نه بیانومه فرعون رونیوه وقال تمرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا دا فرعون خلق رونی و اسیه بی بی فرعون تاوی دا با منگ پا اولاد باندیو نیسو دا با زمان دا پارا دیر فیده را کی باہر که موسیٰ علیہ السلام دا فرعون کورتا او رسید علت انتظام شروع شو او دلت موسیٰ علیہ السلام مورتا اللہوی ما تا دے سوال کردی دی چې زما د بچی حفاظتو کا نو راشه ستا د بچی دا سه حفاظت کوم چې ان نارادوه الیک دا بچی بم تا ته واپس کوم وجاعلوه من المرسلین او دا سه به را ته واپس کوم چې د خپو د لاندې به د مصر بچی او په سر به د نبوت تاج پیغمبر به را ته واپس تا ما ته سوال کړی دی الله رب العالمین اقد دعا موسی علیه السلام په حق د مور هغه قبول کړه رب تی پیغمبرم جول کو د فرعون بچی ولا ورکړه دا ولی دا د مور دعا وا او دغه مور چې کله وفات شو په تفاصیلو کې راځي موسی علیه السلام به کوهی ته ورته تا او د کوهی تور سفر به ډیر زیات سخت و قرآن شریف کې راغلی دی کله به ماران راتل کله به اورونه راتل کله به یو سو کله به بل سو موسی علیه السلام به ته چې کله مور وفات شو چې کله د کوهی تور په سفر باندې روان شو نو حضرت جبرئیل علیہ السلام راغی موسی علیہ السلام ته موسی چرته روانه علیہ السلام وی دا الله راز ل روانه وی الله رولی گلم چې موسی علیہ السلام ته وایا چې اوس کله د کور نه روزی نو په ډیر احتیاط روزا ډیر احتیاط کوا پزان باندې اوراد او وظایف چوب کوا ولی مخکې څه چلو اوس څه چلی مخکې چې بتره وتی مور دې جمدی وا
را پسی بیرستو لپی لپی دعاگانی کولی آغا دعاگانو بدا سرو چتو مال سالم راتی اس دی دا مور دا دعا آغا دروازه گوره بنده شوید نو دا مور دعا انسان دا دی فرش نا عرش ترسی دویم مثالی واره زمان دا دی دین یو کتاب دی او دیر دا احادیث و معتبر کتاب دی بلکه زبا دوی اما بلکه زنا دا علماوی چه اصح الكتب بعد کتاب الله دا قرآن عظیم الشان نپس چه دا کم کتاب مرتبه دا اغا بخاری شریف صحیح البخاری وزر احادیث تے پکے دا دی بخاری شریف چه کم مصنف تے دا بخاری شریف چه چا را غنڈ کلے دے چا لی کلے دے چا خدمت کلے دے دا غنم دے محمد دا پلار نوم دے اسماعیل او پا بخاری شریف بانے مشہور دے دی کتاب لچے اللہ دوم رلوی مقام ور کلے دے دی کتاب لچے اللہ دوم رلوی مرتبہ ور کلے دا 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 دی بزرگے او دی بزرگے تا سنگ رسیدہ لے دے دا وارا دے چھے کل پیدا شو نسو دا پسی دسترگو نظر لال چھے دسترگو نظر لال موری وی خدای پاک ما خو اللہ تا سوال کلو چھے مال بچے را کنو زبی دا دین دا خدمت دا پارا وقف کو او بچی چھے پسترگو لون شنو اس با دا دین سا خدمتو کی یا اللہ دا سو شو اللہ تے جلاغان شو روک لے اللہ تے دعاگان شروع کرے رب العالمین دعاگان قبول کرے او داد دا پا تاریخ کی لکلی دی یو ظلی دشپی مور دو مور خوب لی دا پا خوب کی حضرت ابراہیم علیہ السلام لی دا ابراہیم علیہ السلام وطی بی بی ولی خپے وی دا رب نمی سوال کلو چے بچے را نوی بچے ادر کو یو بچے را کر نوی اس ولی خپے وی اگا بچی پستر کو بانی نابینا دی لون دی او لون خو آغا شان خدمت نشی کو لکم چی بینا کو لیشی نو ما خو دا دن دا دین خدمت اگشتا اخو پستر گو نابینا دی دا دین بس خدمتو کی وی تسو والی وی زرب تا ار وقت سوال کوم چی زما دا بچی نظر خدای واپس کی وی خدز ابراہیم علیہ السلام مو اللہ را لے گلی سلے را لے گلی وی دیلے را لے گلی ما چی ستا دا دی بچی دا مور اغا دعا ستا اغا دعا دا دی بچی پا حق کے اللہ منظور اکلا او ستا دا بچی دا بیناکولو دا پارا اللہ ذرا لے گلے ما او ما اللہ تا سوال کلے دی ستا غا دعا اللہ قبول کلے دا لارش بچی با دیو گو راغب بیناوی تا سو دا اللہ پا ذات یقینو کے چرا پاسی دا سار او بچی او کت بچی اللہ رب العالمین بیناکلو نظر والا اللہ ورکلو او بیا دا نظر دا مخ کی نتیزو تب وی سنگ والی آغی وقت کی آئی سپیشلسٹیانو سکو دوربین موربینی کتلو چی دا نظری تیزو نو باز خبری دا عقل لم معلومی گی عقل لدا سے معلومی گی چی دے کلب یالوی شوی دی نو دا یو کتاب لی کلی دی یو کتاب پا دے آدابو باندی پا دے آدابو باندی یو کتاب لی کلی دی خو کتابونو خو خلق دیر لی کی اگا کتابی دا شپی لی کلی دی نو خلق چی دا شپی کتاب لی کی نو در اللہ انتظام کئی در ڈیوی انتظام کئی دا شمی انتظام کئی در اللہ انتظام کئی دا اگا کتاب نا دا شمی نا دا ڈیوی نا دا لاتین نا پا نور را لگانو لی کلی دی آگا کتاب چی دا لی کلی دی آگا دا دسپو میں پر را باندی لی کلی دی دوم را اللہ نظر تیز کر دا ولی دا دا مور دعا وان دا مور دعا دا دی عرش نا فرش نا عرش دو رسل نون یاد ساتے گوری دا دیر الوی اکیم یاد او دریم نمبر مثال دا وارے چی زمان پا دی بری صغیر پاکو ہن دا چکم ہندوستان و پاکستان دی او دا بنگلدیش تو دا نیپال دی دا مخی طول کمبائنڈ یوم ملکو دی تا بری صغیر وی پا دی بری صغیر بانی دیر بزرگان تیر شیوی دی خود دی طول و بزرگان و چکم سلطان دی سلطان الاولیاء چی وطوی اغا خواجہ معی الدین اجمیری رحمہم اللہ دی او ننم داغ قبر پہ ہندوستان کے دی او دا یاد ساتے چی خواجہ معی الدین اجمیری رحمہم اللہ اغا شخصیت دی چی مسلمانانو اغا عقیدت پریدہ اسم گورا تی پا دی نیٹ باندے ورکا پا تبرتو لگی دا خواجہ سیب قبر لو دا خواجہ سیب اغی مزار لے اندوان امراضی دا عقیدت پا تور باندے دیر لوی انسانو دیر لوی مقام والا دی
دا خواجه معي الدين یو ځل د تبلیغ په سفر باندې وته او ډیره موده پس کور ته راغی. چې کور ته راغی نو مور یې وه، نو مور لګیا و چاپی کوي په خپو باندې، او ناګهانه ورته وی مورې زمانه خو الله رب العالمین ډیر لوی خدمت واغش. وایي څه خدمت یې رانه واغش؟ وایي زه چې په دې کم سفر کې تلی وم نو په دې سفر کې او یا زره کافران الله زما په لاس مسلمانان کړل، او اوو لکو کسانو چې هغه نافرمانه وو، گناهونه کول، منزونه نکول، روجه ننیولې، نور فسق او فجور کارونه کول، وو مسلمانان خو کارونه د گناهونو کول، نو زما په دې لاس باندې اوو لکو کسانو د خپلو گناهونو نه توبه وستل. دا الله رب العالمین اعزاز مال راکه یا مورې. مور وته دې کې ستا اس کمال نشته. هغې وته وی ولې مورې وی دا کمال د چا دی؟ نو مور وته دا کمال زما دی. وی ستا څنګه دی مورې؟ ښه په ادب احترام وته وی. وی بچی نورې خبرې خو ټولې شا ته که درې خبرې زه تا ته کوم چې ما دا ستا دپاره کړي دي. یو دا چې کله ته ماشوم وې نو زه به تا پسې کوڅه په کوڅه ګرځېدم. ماشومان خو لګیا یي دا لوبې کوي او وغیره، د هغوی ذهن دقې وخت کې داسې نه وي. ما به رونیولې جومات ته به مې راوستې، ما به رونیولې استاد ته به مې کوینولې. هغه کم د ماشوموالي هغه لیونتوب چې و هغه مې راله ختم کړو او په تا مې سبق وي. یو مې دا چل کړی دی. دویم نمبر دا چې زما دې د الله په ذات باندې قسمی چې د کم وخت نه تا له ما پی در کړي دي او خوراک در کړی دی، داسې وخت په ما نه دی راغلی چې ما ستا د دقې پیو د او خوراک د کولو دپاره ما او دس او دوه رکاته نفل نه کړ. ما چې زما بچی دی بدن ته پاک خوراک لاړ شي. او دریم نمبر دا چې زه به د شپې پاڅېدم او ما به د الله په در کې سوال کو، جلاګانې به مې کولې چې خدای پاکه زما د دې بچی نه د دین کار والی. نو دا ستا کمال نه دی، دا زما د هغې دعاګانو کمال دی، دا زما د هغې دعاګانو اثر دی. دا حقیقت دی. د مور دعا داسې یو دعا ده چې ما تا ته وي دا ډایرک الله رب العالمین ته ځي. اسباب الله پیدا کوي اسباب. دې تېرو ورځو کې مې د ریاض یو ډاکټر و، د هغه یو عجیبه خبره واورېده. ډېر لوی ډاکټر دی، ارتوپیټک د دې اډوکو مډوکو ډاکټر دی. نو انټرویو کوله نو عربی کې لګیا و، اردو کې ورسره ترجمه هم وه. هغه کلپ ما ځان سره محبوس کړی دی. نو ډېر لوی ډاکټر دی، ډاکټر احمد ډېر لوی ډاکټر دی. هغه ته وی ستا په زندګۍ کې څه داسې یو واقعیا چې موږ ته بیان کړې چې ستا زندګي هغې بدله کړې ده. یو یو واقعیا شوې وه. وی واقعیا داسې وه چې زه د ریاض کې وم او ابها کې یو سیمینار و. دا ډاکټران سیمینار کوي، لګیا یې مقالې پیش کوي، خپل هغه علم بل ته رسوي او د هغې هغه تشهیر کوي. د علم هغه چې کوم د ډاکټري هغه علم دی، د هغې هغه هنر خلکو ته ښیي. نو یې په ابها کې یو سیمینار کېښی او دې شو د ریاض د زما وته انویټیشن او زه دعوت یې راکړ. وایي زه د ریاض په ایرپورټ کې په جهاز کې کېناستم. وایي چې را روان شوې په لار کې فضا خرابه شوه، نو یې جهاز یې په طائف کې کوس کړ. دی اوس دا د خپلو مخې ته چې کومه واقعه راغلې هغه بیانې. وایي چې په ریاض کې نه را روان شو، طائف کې جهاز کوس کړ. نو یې طائف والاوي چې فضا خرابه ده، زموږ خو تقریبا اواته ګینټې پورې فضا خرابه ده، جهاز نشي تللی او هلته زما تک ضروری و. نو ما ورته چې څه به کوم راته وی چې ته ځان لا کم د سړک لاره ده دا انتخاب وکړه. وی یو ټیکسي را لوکه او د طائف د ایرپورټ نه را روان شوم ابها ته. وایي چې د طائف نیم مزل مې وکړ، وایي دقې وخت کې یو سولو طوفان راغی او تکه توره وریځ راغله، زموږ ګاډۍ مخکې نه شو تللی او ګاډۍ داسې دومره طوفان او زلو چې ګاډۍ الو رالو. وایي موږ د ګاډۍ نه زر کوشو. وایي چې دې خوا مې وکتل، نو یو کور و. وایي زر مې د هغې کور ور وډباو. دا د ډاکټر صاحب خبره کوي. وایي چې دا کور ور مې وډباو، یو بوډۍ راووته. وایي چې بوډۍ راووته، وی موږ وته چې موږ خو مسافر یو دقه شانګیر شوي یو. نو وی وته وی چې زه څوک مې راته وی چې له کور کې زیرا یو خو د خوراک سکاک انتظام را لوکا او بل لاله زیرا چې دا طوفان په قلر شي نو موږ به بیا لاړ شو.
ډاکټر سوي کور کې را لې زه را کوي بوډه خم انتظام وکړو ټې چې داغه وخت سم مستیا واغې را باندې وکړه وی بیا په دې انتظار ناس چې دا طوفان به بشوي دي کې د یو کوټې نه دا आवाज راځي د دې تکلیف وا یو وای وای आवाज راځي وی دا ډاکټر سې براتو وای وی دې زنانه مې ته چې دا आवाज د سړي وی راته چې دا زما یو بچی دی وی دا تکلیف کې ولې دی وی یاره دا ډیر سخت تکلیف کې دی تکلیف و تسری وی دا ته تکلیف دا دی چې دا د اډوکو مساله ده دردونه دي دی اډوکو کې نو دا ډاکټر صاحب ته تا چې ته ډاکټر ته ایمه د خپل طائف څومره ډاکټران دي ټولو تما خولې دي خو هغوی وی چې د دې علاج نشته نو تا ته د علاج لپاره څه ویلي دي وی ما ته د علاج لپاره یو ډاکټر یاد کړی د خو هغه ډاکټر زما په وس کې نه دی او زه رفتار وخت سوال کوم چې خدای دې بچی زما خدمت کړی دی زما د دې بچی څه د غیبونه انتظام وی تا ته څوک ډاکټر یاد کړی ما ته ډاکټر احمد یاد کړی دی وی داغه فیس زه چرته ادا کولی شم او نه داسې زرایش ته چې زه هغې لی بوزم دا ډاکټر صاحب وی چې دا خبره مې واورېده او هغې خونه مې ځمکه وتښتېده وی ما یې دې مور ته وی چې ته څه سوال کوي زه الله ته هر وخت دې بچي دپاره سوال کوم وی زه ستا هغه سوال الله قبول کړی دی او داسې نه دی قبول کړی زه تاله په کومه طریقه راوستم زه د ریاض د ابها ته تلم او بره الله ټوله فضا روانه کړه جهاز یې دلته راکوس کړ بیا زه په سلک لم الله ټوله فضا ودروله او ستا هغې دعا نن زه دله را رسول یم زه ډاکټر احمد یم دا نور څه نه دي دا صرف ستا هغه دعا ده چې زه یې رو رسولم راوله بچی بچی مې بوتو ریاض ته او علاج مې ولو که الله رب العالمین د هغې مور د دعا د برکت هغه بچی جوړ کړ دا نن هم شته ګورې په دې نیټ باندې موجود نو د مور داسې دعا درلو چې دا انسان د فرش نه عرش ته رسی خو موږ د مور نه دعا وانه غشته بلکې موږ د مور هغه بې عزتۍ مور له هغه تکلیفه او د مور هغه بدسلوکي نن خو په دې معاشره کې تاسو وینئ داسې بدبخت هم شته چې هغه اوف چې کوم موږ ته الله په قرآن کې ویلي هغه خو پرېږده وخي تکیم وخي تکیدل هم پرېږده نن خو تا ته مه ووي د سوشل میډیا او د پرنټ میډیا او د الکترانیک میډیا دور دی خبره بالکل وایرل کیږي خبره روزي تاسو وګوره پدې ټول زمنګ پدې خیبر پښتونخوا علاقه بوالم پدې کې تاسو وګوره نو سوسو کی سره به تاسو دا سره شي چې یو سړی خپل مور وجله یو سړی خپل پلار وجو دا ډیر لوی بدبختی درونو چې څنګه دعاګانې د الله په جناب کې مقام لري ګوره دا خیری هم ګوره مقام لري دا موایې چې زمونږ گزارې دا موایې چې زه تبلیغي ما دا موایې چې زه شیخ الحدیث ما دا موایې چې زه ډېرې لوی مدرسې چلو ما قسم د الله په ذات شیخ الحدیث به مې عالم به مې تبلیغي به مې پیر به مې دا ټول د مور دا بدسلوکۍ په وجه باندې زیرو دي ګوره یاد ساته دا زیرو دي زوري زه به درته مثالونه ویم یو مثال به درته ویم د رسول الله مبارک د خولې نور پرېدا د رسول الله مبارک د خولې مثال ورته وي د امام بخاری چې دا کوم تاسو ته وی چې لوی شان الله ورکړی دی لوی مقام ورکړی دی لوی مرتبه ورکړی ده د امام بخاری په دې بخاری شریف کې یو باب قائم کړی دی چې هغه ماشومان چې کوم په ولکوالو کې خبرې کړي دي مستقل باب قائم کړی دی په دغه باب کې هغه یو حدیث د رسول الله مبارک وروړي دی وی رسول الله مبارک وی په بنی اسرائیل کې یو سړی و چې ډیر زیات نیکو او دا غی نیکه اندازې به تاسو د دې خبرې نه پته لګي چې زه تاسو ته بیانوم جوړېج نمو جوړېج ډیر مونږ گزارو ډیر تهجد گزارو ډیر روزه دارو دروازه روزه د شپې الله ته عبادت 24 غنټه بد الله په عبادت کې لګیاو یو ځل په مانځه باندې ولاړ دی او مور و تواس کړي جوړېج دا د حدیث او الفاظ دی ګوره د پزان ناغره زکه په مونږ باندې ولاړې
هغه بیا وویل ای جوریج، هغه بیا په مونځ ولاړو اواز یې ورنکړه، چې په دریم ځل باندې ووي چې ای جوریج او اواز یې ورنکړه، وی رب العالمین دې په یو بد کرداره ښځه باندې واړوه. دا رسول الله مبارک وی ورې الله دې بدنام کا. بس دې خو بار ته روت و، چې بار ته روت هغه وخت کې به رهبانیت جایز و. لال او په یو ځنګل کې اوسېده، خپل عبادت به دا الله کو. ناګهانا چې خلکو د ده دې عبادت ته وکتل، نو نیکانو خلکو سره خو د خلکو بغض و کینه وي. یو ښځه یو لمسوله او هغې ښځې ته وی په دې الزام ولګاوه، نو د هغې ښځې ماشوم شو. خلکو ته وی دا ماشوم د دې جوریج نه شوی، بس خلک راغلل وی ښه دلته منځونه او دسونه کې دلته لګیا یې، خانقاه دې جوړه کړې ده او هلته دا کارونه کې، خانقاه یې ولا روانه کړه، ویم ټکو ویم واو او بیا ام شرمو په ټول دغه کې د ده خوله بند وه. څه ساعت پس چې دا ښه بدنام شو، نو خولې یې کولو شو او ویې د خدای بندګانو تاسو ما سره څه چل کوې؟ وی تا دا چل کړی دی، تا یو زنانه سره زنا کړی ده، هغې نه پس ماشوم پیدا شوی دی. وی کوم ځای دی هغه ماشوم؟ وی دا دی. وی وشه دا ماشوم راولی، چې ماشوم یې راوسته ټول خلک هم ولاړ دي. ده د هغې ماشوم هغه لمن اوچته کړه او په دې نوم یې وله ګوته کېښوده. وی وایه بچی ته د چا نه پیدا یې؟ د دریو څلورو ورځو ماشوم. دا ګورې رسول الله مبارک وی، دا اوس ما حواله درکړه د بخاری شریف. هغې ماشوم ورته وی زه د پلانکي شپونکي نه پیدا یم، زه د دې بابا نه نیم پیدا، دې کاکا نه نیم پیدا، زه د پلانکي شپونکي نه پیدا یم. حق حیران شو چې ماشوم خبرې شروع کړې، ګوی یې وکړه، هغوی ده ته په خپو باندې پرېوتل. موږ تا نه معافي غواړو، تا موږ ته مخکې ولې نه وې؟ دا وی ما مخکې نه شوې. ولې وی؟ دا ماته مور خیرې کړې وې. اگر چې نن زه الله دې مرتبې ته راوستیم، دا کرامت یې راله راکړې دی چې ماشوم زما په حکم باندې خبرې شروع کړې، دې مقام ته رارسېدلیم. خو هلته مې د مور بې عزتي کړې ده، د مور خبره مې صرف نه ده منلې، بې عزتي پرې ده، د مور خبره مې نه ده مولې، مور راته خیرې کړې وې، د هغې خیرو د وجې نن دې حد ته رارسېدلی. نو بیا دې ګورې بزرګي پکې کار نه کوي، بیا دې پکې علم هم کار نه کوي. زمونږ د دې دین یو عالم تیر شوی دی، علامه ذی محشری رحمهم الله، لوی عالم تیر شوی دی، او یو تفسیر یې لیکلی دی، تفسیر کشاف، غټ تفسیر دی د قرآن، تفسیر یې لیکلی دی، تفسیر تفسیر کشاف ورته وایي. هغه تفسیر کشاف کې دی پخپله لیکي، وایي زه ماشوم وم، نو یو مرغۍ مې رونیوله. چې یو مرغۍ مې رونیوله، دې په خپو باندې ګوډه ګوډه، دا یو وخت پی نه وه، نو چا وته دا خپه دې ولې ګوډه شوې ده؟ وایي دا زه پوټینې وم، ماشوم وم، نو چې کله ماشوم وم یو مرغۍ مې رونیوله، د مرغۍ بچی. نو هغه د مرغۍ بچی مې پنجره کې ساتلو، او هغه د مرغۍ د هغې بچی مور به راتلی پنجې پورې، او ما به هغه بچی ورته نه پرېښوده. نو یې مور راته په قاره شوه چې دا بچی ورته پرېږده، دا مور یې بېقراره ده. وایي خیر، ما هغه بچی پرېښو، خو ما د هغې بچی خپې پورې تار وتله، نه هغه بچی به منډه کړې، ما به رونیوه. وایي یو ځل دا بچی داسې یو اونې تون خطه او په خرام کې اون خطه، نو ما داسې لاندې راښکه، نو یې راښکو سره د هغې کم چې د هغې مرغۍ بچی و، د هغه هغه خپه راووته. وایي مور چې مې دا حالت ولید، مور مې خپه شوه، او یې په قاره شوه راته، او یې راته وی چې څنګه دې د دې مرغۍ د بچی دا خپه لرې کړه، الله دې داسې ستا دا خپه هم لرې. وی لوی شوم، د علم خدمت مې کو. یو ځل په اس باندې ناست وم، په اوار ځمکه را روان وم، او اس تیندک وخل، او زه تېرا غورځېدم، او دا یوه خپه رانه جدا شوه. نو دا خپه چې مې جدا شوې دی، دا مې د مور هغې خیرو چې هغه ماشومې چنچلک له مې هغهکړو، د مور د هغې خیرو ده. نو بیا دې پکې ګوره علم هم کار نه کوي، یاد ساته. درته دې دپاره ویم چې ته خو به ټیک ته په لومبي سب کې ولاړې، ته خو به ټیک ته خانقاه به دې ډېره لویه وي، او تسبیب هم درسره ډېرې زیاتې وي، مدرسه به هم چلې، مدرسه کې به لګیې، مدرس به وي، تبلیغ کې به هم لګیا یې، بستره به دې راغشتي، دا څلوېښت ورځې دي، او دا پنځوس ورځې دي، او دا چله ده، او دا پلانکې دي. د مور چې رانه خپه ده، هر څه ګورې زیرو دي، یاد ساته. یو خبر راته کوم، یو خبره
دا خبره کو ډیره لویه خو زموږ علماو کړې ده او دا بس دا نور تقریر پرې ده بس دا یو خبره ځان سره یو سه دا علماو لیکلې دي اسا دا وره 15000 علما څو زره جواب راکې 15000 علما دا علما وي چې 15000 علما یو لخته کا وسری 15000 صلحا دا پیران صاحبان دا چې صاحب کرامت دي چې دا د لاسته کرامت صادریږي دا 15000 وسره نورم جمع کا څو زره شو جواب راکې دا خبره لگا دا غور او د فکر د ذکر باندې کومه زم چې تاسو ویښ شه 15000 علما وسری 15000 پیران څو شو 15000 وسره زه آغا تبلیغی حضرات هم نیکان خلق دي 15000 وسره تبلیغی حضرات چې هغه ټول عمر داوی د الله په لار کې دا وسره کا څو زره شو 15000 او 15000 هغه صلحا چې داوی دروازه روجه ده او د شپې الله ته ولاړ دي نیکان دي د شپې الله ته ولاړ دي او نیکان دي صلحا دي څو زره شو شل زره دا علما وی زما دي د الله په ذات باندې قسمي چې دا شل زره کسان راغون کا یو الخته کا او ورته ما ته دعا وکا او بل الخته دې دغه بوډې مور دا لاسونه چې د بوډې والی د وجې چې پل شوي دي دا خبرې چې نشي کولی علما وی دا شل زره یو لخته کا دوی دې الله ته سوال کوي او یو لخته دا صرف دا یو مور کا دا الله په ذات مې دې قسم وي چې د دې یو مور دعا دې د دې شلو زرو نه زیات اوچته دا یاد ساته غواړئ دا خو تاسو موږ ډېر لوی بدبختۍ کې پراته یو موږ به لګیا یو پلان کې پسې ګرځو پلان کې پسې ګرځو دا د ټولو نه لوی پیران دا دي د ټولو نه لوی یې پیر ستا دا مور ده قسم د الله په ذات دعا تی والا یو دعا وته ما توکا نه دعا ما توکا نه دعا تی والا دعا تی والا مطلب تاسو پیږئ داسې خدمت یو کا چې دا غي د زړه نه یو زل د دقه دعا روزي بس دا به تر وباسه دا دعا او چې درو نه خل کنه او بل سره وطن بیا ما ته دا خو مرتا اولیاء یاد کړل دا خو مرتا صلحا یاد کړل دا خو مرتا علما یاد کړل دا ټول یو لخته کا د صحابي مقام څومره لوی دی د صحابي شان څومره لوی دی د صحابي مرتبه څومره لوی ده اے دومره وره زمونږ د دې دین یو ډیر لوی محدث دی دا غنوم دی عبد الله ابن مبارک دیم امیر المؤمنین دی د امام بخاری استادانو کې دی عبد الله ابن مبارک یو ځل ولا د علماو یو وفد راغی او د علماو هغه وفد وته وی وی مونږ یو مسلې لراغلی یو او هغه مسله دا ده چې یو ډیر لوی نیک انسان تیر شوی دی چې هغه ته به عمر ثانی وی تابعی دی دا هغه نوم دی عمر ابن عبدالعزیز رحمهم الله ډیر لوی انسان دی انشاءالله چرته به راته د هغه تاریخ بیان کړم چې د هغه عدل او انصاف کم مقام ته رسیدلو د هغه تقوا کم مقام ته رسیدلې ده د هغه پرهیزګاري کم مقام ته رسیدلې ده نو یو یې ورته عمر ابن عبدالعزیز یاد کړه چې دا تابعی دی تابعی دی ته وایي چې صحابه یې لیدلی او بل خو یې ورته یو صحابي یاد کړه چې د هغه نوم دی حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه او د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ترمنځ یو معرکه شوې ده او هغې کې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په حق او د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ اجتهادی غلطي وه اجتهاد یعنی هغه سوچ کې یو شان و غلطي کو خو هغه بل شان و خطر خیر هغه خبر راته زه نه کوم نو ورته حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ صحابیات کړ وی عمر ابن عبدالعزیز لوی سړی دی کو حضرت معاویه لوی سړی دی او هو عبدالله ابن مبارک داسې ولقېده وی تاسو وی تا ما ته ده وی چې عمر ابن عبدالعزیز لوی سړی وکړو معاویه وی معاویه پرېږده صحابي دی رسول الله مبارک یې لیدلی دی معاویه پرېږده معاویه رضی الله تعالی عنه
په احد کې د رسول الله مبارک سره شریک شوی دی. په احد کې چې په کم اس ناسو نو معاویه هم پرېدا هغه اس هم پرېدا چې په کم اس ناسو د هغې اس په سپېمو کې چې کومه دوله پروتې ده دا ورته د نسبت په طور وی ګورئ هغه دوله یو لخته راواله او عمر ابن عبدالعزیز پرېدا چې په دې مخ د کائنات کې څومره تابعین دي تبع تابعین دي ائمه مجتهدین دي علما دي د قیامت دروازې پورې دا ټول یو لخته کا د معاویه اسم پرېدا معاویه هم پرېدا چې د هغه په سپېمو کې کومه دوله ده دا د ټول امت دا نیکان هغې دوړې ته هم نشي رسېدی. د صحابي دومره لوی شان دی دومره لوی مقام دی دغه صحابي دی حضرت علقمه اخري وخت یې دی زنکدن یې دی زنکدن یې سخت شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم له بیبي راله وی دا علقمه زنکدن دی سخت دی سای نوزی. رسول الله مبارک راغی سره د صحابو علقمه ته کېناسته مرګری دی صحابي دی وته کلمه د شهادت وی په خولی نه راځي. رسول الله مبارک هوښیارو هوښیارو ښځې ته وی د ده بل څوک ته وی مورې ده وی هغه څه شوه وی هغه خپه شوې ده تلې ده وی ورشه رهیې ولې چې رهیې وسته مور وی ولې د ده نه خپې ولې د ده نه خپې. اوس مور ورته دا نه وی چې ده والې ما ده ټکولې ما ده بې عزته کړې ما دا ورته نه وی صرف دا ورته وی وی په دې ښځه مالې تر ما زما ترجیح دې ښځې له ورکړې ده زما چې کوم مقام و هغه مقام یې مالې نه ده راکړې په ما باندې ترجیح خپلې ښځې له ورکړې ده زه دې په دې باندې خپه یم. په دقې وجه باندې د رسول الله مبارک دغه صحابي الله زنکدن سخت کړ صحیح نه وته. رسول الله مبارک ورته معافي کوي نه یې معاف کوم. نو نبی علیه السلام ډېر هوښیار وی وی ورشه دلې راوړی وی ورشه اور راوړی وی څه کوې وی سوځومې وی ولې وی د دې دنیا دا سوځېدل ډېر کم دي د هغې جهان ډېر لوی کو تی نه معاف کې کو سترګې پټې شي دویم ځای الله رب العالمین ولا سزا ورکوي. بس دقې وخت کې مور بیا خو مور موري که نه وی ما معاف کړی دی چې څنګه وی ما معاف کړی دی هلته د هغه په خولې باندې راغی اشهد الله اله الا الله واشهد ان محمد صحابي ګورې یاد ساته دا الله خاطر کې ما ته وی دومره لوی مقام دومره لوی مرتبه. نو رولو هغه سړی ما ته وی چې خوش قسمت دی خوش قسمت د دنیا خوش قسمت ترین انسان دی چې دا چا مور جم دی چې دا چا پلار جم دی او دی وسره د مینې او د محبت معاملې کوي او د دې زړه نه دعا روباسي. نو دا یاد ساته چې د دې د وجه الله رب العالمین د انسان زندگی وخښته کوي او رزق هم ولې زیاتی. ما ته دا ملګري بعض وخت ټلیفون وکړي وي یاره د رزق تنګي دی مزدوری کې تنګي دی مزدوري مخکې ځي نه زه ورته یې ملکه نورې پرېږده ما نه دا ذکر اسکار زه کو افسر دا ذکر اسکارونه خلکو له ډېر ورکوم ما ورته ذکر اسکارونه پرېږده مور دې شته مور جان دی بد د دې مور خدمت شروع که د دې نه لوی ذکر اسکار بل نشته. نو رولو چې د چا مور او پلار جم دي دي وسره د احسان مامي او خصوصا بیا د مور سره د احسان مامي د دعا یو ډیر لوی ذریعه ده د الله نه د وختو او که د دنیا نه وفات شوي ګوره زموږ د علما وی وی کله چې تاسو یو کار راته مشکل شوي مور له ورځئ مور ته بیا دعا راته وکړه او که مور دې وفات وي نو داسې چل وکړه چې یو دوه رکاته نفل کوه او بیا الله ته سوال کوي خدای دا مې د مور په روح باندې وبخل خدای زما دا مشکل دی او علما وی کو دا سم دی وکړه نو یا به ډېر دا زموږ شهید اسلام مولانا حسن جان صاحب رحمه الله وی او په دې ما قسم په خدای تجربه کړې ده اوس وخت نشته چې زه راته بیان کړم چې کله مشکل راغی کور کې یو دوه رکاته نفل کوه او که مور او یاد پلار ملوی قبر له لاړ شه او رب ته سوال وکړه یا خدایه چې دنیا کې به مشکل راغی نو زه به مور له رالم چې خدای دعا راته وکړه نن زما مور نشته هغه قبر کې ده خدایه تا ته سوال کوم د دې د خاطر او د دې د برکته زما دا مشکل حل کړي زما دې د خدای په ذات باندې قسم یې الله به دې مشکل حل کړي دا تاسو تجربه وکړئ زه سوال له الله نه کوې ورځې قبر نو د مور او د پلار جمدي وي ورسره دا چل کوي که وفات دي نو علما یو پنځه کاره خولی دی دا کوي نو انشاءالله مور به رانه راضي وي نور معامله الله سره ده
پلار بر ناراضی وي چې وفات یو ولې د مغفرت ډېرې دعاګانې کوي. کم سړی مور او پلار ته د مغفرت دعاګانې ډېرې کوي، رزق به پراخي. د داسې الخ نه به رزق الله ورکوي چې د ده په وهم او ګمان کې به هم نه وي، نو د مغفرت دعاګانې ولې ډېرې کوي. دویم نمبر، وپسې صدقه او خیرات کوه، او خصوصا صدقه او خیرات چې کومه صدقې جاریه وي هغه ولې کوي. دا مور او پلار سره ډېر لوی احسان دی. رسول الله مبارک له حضرت سعد راغی و یا رسول الله مور مې وفات شوه، څه ښېګله وکم، څه چل وکم چې هغې ته ثواب ورسي. مشکات مبارک کې حدیث دی، رسول الله مبارک وته لاړ شه مدینه منوره کې یو پیو کنه وه، دې وخت کې د اوبو ډېر سخت تکلیف دی. لاړ سعد رضی الله تعالی عنه او پی یې وکنه او په هغې وی هذا لام سعد، دا د ام سعد دپاره ما جاری که، یعنی زما د خپلې مور دپاره جاری که. رسول الله مبارک وته کمې پورې د دې نه خلق او بس کې ستا مور له به ثواب ورځي، نو صدقه جاریه ولا وکړي. دریم نمبر، کو څه قرض مرض وي په مور او پلار دی هغه ولا خلاص کا. او څلورم نمبر دا چلو که چې قبر لیزه، خامخا په میاشت کې یو ځل ځه، هفته کې یو ځل ځه د والدینو قبر لیزه، دعا کوي الله ته، سوال کوي د هغوی دپاره د مغفرت دعاګانې کوي. او پنځم نمبر دا، کو مالدار و حج نو کړی نو حج بدل ولا وکړه، عمره ولا وکړه، حج ولا وکړه. دا هغه سیزونه دي چې د مرګ نه پس په د دې ثواب ورسي. او شپږم نمبر کار دا وکړه چې ته وې زما د مور روح ته او د پلار روح ته ثواب ورسي، نو شپږم نمبر دا چل کوه چې د هغې کوم عزیز او اقارب دي نږدې خپلې دي هغوی سره ښکلی تعلق وساته. د پلار د کوم دوستان دي او چا سره مینه وه هغې دوستانو سره ښکلی تعلق ساته. د والدې محترمې د کوم عزیز او اقارب کې کوم زنانو سره ښکلی تعلق و د مینې تعلق و د مور هغې خپلوانو سره ښکلی تعلق ساته. تپوس او پوښتنې کوه. رسول الله مبارک وی د دې عمل ستا مور او پلار ته پوره راحت او ثواب ورسي. نو چې د چا مور او پلار جمدی دي احترام یې کوي، خدمت یې کوي، الله دې د خدمت توفیق ورکړي. او د چا مور او پلار چې وفات دي الله دې سره زموږ د والدینو کامل مغفرتونه نصیب کړي انشاءالله. دې بارک او بیا خبر دعا کہ اللہ زم په حال باندې رحم وکي، اللہ زم گناهونه معاف کی، پل رحم او فضل او کرم را باندې الله کی، د دوالو جهان او خیر م الله رب العالمین نصیب کی. او د چا والدین جندی وی الله دې عمرونو کې برکت واچي، او چې د چا هغه وفات دی الہ العالمین دې سره زم د والدینو مغفرت نصیب کی. یا الله والدینو چې زم د پار کوم دعاګانې کړې دي الله دې په خپل جناب کې قبول او مزه کی. او د کومو بچو چې دی وخت کې د والدینو سره نه لګی دا مور سره پلار سره او خصوصا مور سره، الله دوی له توفیق ورکړي چې د هغوی نه معافي وغواړي، هغوی رضا کړي یا الله، او ته ولې د رضا کولو خدای توفیق هم ورنصیب کړي. او که نه وي نو خدای دنیا آخرت یې تباه برباد کیږي، خدای ته پې رحم وکړي یا الله، ته پې رحم وکړي یا الله. دوالو جهان و خیر زموږ الله نصیب کړي. څومره مریضان دي ټولو مریضانو لپاره دعاګان وکړي چې الله ټولو مریضانو له صحت او عافیت ورکړي. خصوصا زموږ د جمع ملګری دي زموږ د فواد جان دي والد صاحب محمد نور لالا، هغه بیمار دي، الله رب العالمین ولا صحت ورکړي. نور څومره بیماران دي خدای ټولو له صحت او عافیت ورکړي. څومره مردگان د علی اسلام وفات دي الله د ټولو مغفرتونه نصیب کړي، الله د ټولو قبرونه جنت د باغچونه باغچو وګړي. څومره بیروزګار دي الله روزګار ولا ورکړي، د چا روزګارونه دي الله تعالی پکې ډیر خیر او برکت واچي. څومره بی اولاد دي الله اولاد ولا ورکړي نیک عمل، او د چا نارینه ولاد چې ستول نیک عمل نارینه اولاد ورکړي. د بار د میلمانه راغلي دعا وکړي الله د دوی قدمونه پتل نه کېږي واچي، او د دوالو جهان او خیر نصیب کړي. او سید دعاګانې دي، سید زړه حاجتونه دي، کریم رب د دې عظیم جمعې مبارک ورځې د خاطره د دې ټولو مرګرو خدای شری حاجتونه، شری ضرورتونه، شری مقاصد خدای د خپلو پټو خزانو نه برابر کړي. برحمتک یا ارحم الراحمین.